نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چہ دا روجہ دم رلوی عمل لے چہ دا رمضان پا میاش کے وہ مسلمان روجہ ونی سی چہ اللہ وی زمان دا بندہ چہ سمر نے کئی کئی سمر دنے کو کارو نہ کئی زب اللہ بدلہ ورکم خام خواہ خو شرط دا دے چہ پا اخلاص بانی کڑی خو دا بدلہ چہ اللہ ورکم انو اللہ وی دا ملائکو پا ذریعہ بے ورکم دا ملائکو پلاس بے ورکم اللہ صوم سوا دا روجہ نا روجہ دسی او عبادت دے چی اللہ وی دا دس ما دا پارا کڑے بدل بے زور کو دا دیسا مطلب شوالی نور اعمال منگ دا اللہ دا پارا نکو سا علماء وی اصل کی اللہ چی دی عمل نسبت زان تا کڑے دے نو پا دی وجہ کڑے دے چی پا دی روجہ کی دا فعل پلی حاس سرا ریا بالکل نشتا زان خودن و دکلاو پا کی بالکل نشتا دا فعل پا اعتبار سا مطلب د فعل مطلب دا دے چې تا چاته په خوله نه ویلې چې زه روجه یم نو چاته پته نه لګي یو خو فرضي روجه ده کنه د رمضان په دې کې خو به هر مسلمان به ته دا ښه ګمان کوي چې دی مسلمان دی بالغ دی ده به خامخه روجه نیولي او ټول خلک روجې نیسي نو یو ماحول جوړي نو په رمضان کې خو تا ته هم پته ده چې زه روجه یم او بل ته هم پته ده چې روجه یم او ما ته هم پته ده چې ته روجه یې ځکه چې ماحول دی خو یو انسان نفلي روجه خو دی داسې وکړي دے دسی ہو کہ جدا روجہ چرتا پٹا ماں تا کینو دن سو خبری گی نا او کہ انسان دے نفلی روجہ نہیں ولی دا او چاہتے وہ نوے چیزا روجہ منو چاہتے پتہ لگی جدا روجہ دے نا او کتب دے پا مقابلے کے جدا نور کم عبادتو نے دی لگا تب منزب بنی ولاڑے نو کتا چاہتا ہوئے کو وہ نوے خواہ تا تبوری جدا منزب ولاڑے او کتا تلاوت تناس دی نو کتا چاہتا ہوئے کو وہ نوے خواہ تا پتہ نجدے لگیا تلاوت کئی کنا نو په دې نورو اعمالو کې د فعل او د عمل په لحاظ سره د ریاکارۍ امیزش ډیر زیات دی گنجایش پکې ډیر دی خو پاتې شو روجه نو روجه داسې یو عبادت دی چې په دې کې د عمل په اعتبار سره ریا نشته دی ځان خودنه پکې نشته دی ها د قول په اعتبار سره پکې شته چې ته چاته ووایې چې ته خبرې زما خو نن پنځلسمه نفلي روجه ده او د جمعرات په ورځ دې روجه نیولې او ته ورته وایې چرګه زما خو نن د جمعرات ورځ د نن مې روژه ده نفلي روژه مې نیولې ده د پیر په ورځ دې روژه نیولې ده او ته وایې زما خو نن د پیر ورځ ده زما نن روژه ده نو که دا عمل تا چاته په خوله باندې نوې ښکاره کړی که نه په خوله دې ورته نوې ویلي نو د عمل په لحاظ سره ستا پته چاته نه لګي چې دې روژه نیولې ده نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وی الله وی چې د دې روژې بدله به زه ورکوم په خپله او ولې به زه ورکومه ځکه چې دا خالص ته زما د رضا دپاره نیولې ده د نه څوک خبر نه دي چې دی روجه دی که کوجه دی خو ده زما د یری نه روجه ونیوله او که د رمضان په میاشت کې د روجه د خلکو مخې ته ونیوله خو پټې روجه ما تکړه نه څوک خو دې خبرېږي نه خو دی نه پټ خوراک کوي او نیخ کاره کوي خپل غوږونه محفوظ ساتي خپله ژبه محفوظ ساتي خپل نظر محفوظ ساتي خپل سوچ او خیال او فکر محفوظ ساتي ولید الله د یری نه چې زما رب ما ته ګوري که د خلکو نه پناه یم نو الله نه خو پناه نیم که نه نو الله وی دا روژه زما د پاره نیولې او و انا اجزی به د دې روژې بدله به زه په خپله ورکوم نو هسې تاسو نه تپوس کوم چې زه چاله یو انعام ورکوم او د دې ملک وزیر اعظم چاله اعلان ورکوي دغه ورکوي یا انعام ورکوي نو زه به خپل حیثیت ته ګورم او هغه به خپل حیثیت ته ګوري ګوره چې زه ورکوم نو د خپل حیثیت مطابق به انعام ورکوم او د دې ملک وزیر اعظم او صدر اعظم یې چې ورکوي نو هغه به د خپل حیثیت مطابق ورکوي هغه به وایي چې که لږ څه شی مې ورکړل نو خلک به وایي چې دا څنګه وزیر اعظم دی دا خو ما ولا پلانې هم ورکولی شي نو وزیر اعظم به د خپل حیثیت مطابق ورکړه کوي او انعام به ورکوي نو الله وی زبې بدله ورکوما نو چې الله د خپل شان مطابق بدله ورکوي اب سمره لوی بدلی اندازه ولګوي چې اب سمره لوی بدلی اوس په درس کوم دا خبره وشوه چې د الله نه غواړي نو د الله د شان مطابق یې ته وغواړه د خپل ظرف مطابق به ته نه غواړې زما ستا خو دومره سوچ دی دومره فکر هم دی دومره ظرف دی زما ستا ما ورته چې غواړو نو څه به وغواړو د الله نه د الله نه چې غواړي نو داسې غواړه چې الله مال راکه خو د خپل شان مطابق یې راکه الله مال علم راکه خو د خپل شان مطابق علم راکه ستا د شان څه چې څنګه ورکړه مناسب د الله داسې علم راکه
الله مال مال راکا خستا د شان سج سنگ ورکل مناسب د الله دس مال راکا الله مال اولاد راکا خنیک الله ستا د شان سج سنگ ورکل مناسب د الله اقشان اولاد مال راکا دس به غواړي او د خپل حیثیت او د خپل ضرب مطابق د الله نو غختل ندی په کار نو چې الله ورکل کین نو اب سنگ ورکلی اب د الله د شان سم مطابقی غواړي دا غي موته تصور هم نشو کولای یعنی الله وی زبول به اندازی اجر نو ورکم به اندازی بدله بوله ورکم به اندازی ثوابونو انعامات بوله ورکم چا چر اوجه ونی ولا خالص زما در رضا ده پره ونی ولا د گناهونو نه بګه ځان وساتو د روجی چې کم پرې زونه دی دا غي خیال وساتو الله وی زبول به اندازی اجر نو ورکم دومره لوی عمل له ورخه د رمضان د میاش پرې وړم میاش ونه غنی الله بندگانو پدې یو یو منټ او پدې یو یو سکند پسې وګورې بیا خپېو محمد ابراهيم محمدي